کور په کور دروازې ټکوي. څو تر پنځو کلونو کمومره ماشومان په دوه څاڅکو واکسین سره د ګوزن له ناروغۍ وژغوري. پولیو یک ویروس است بسیار خطرناک بر طفلای ما می باشه. یعنی در سطح جهان اگر ما نگاه بکنیم تنها دو کشور ملوث به پولیو است که یکش پاکستان و یکش افغانستان است. ځینې واکسیناتوران بیا د کابل په بیلابیلو برخو کې د هیوادوالو د نه همکارۍ په تړاو اندېښنه څرګندوي. زمانی که از تیمای واکسین پولیو ارزیابی میکنیم، اونا متاسفانه از یک تعداد خانواده ها شکایت دارند که همراهشان همکاری نمی کنند. یه مشکل همده ما در بخش خانواده ها که هست که خانواده ها اجازه نمیده یا تشرد میکنه، خصوصا قسمت حکومتی ما. بل لور ته د عامې روغتیا وزارت وایي چې د هیواد په درویشت ولایتونو کې د ګوزن ضد واکسین کمپاین پیل شوی. د یاد وزارت ویاند وایي چې په دغه څلور ورځني کمپاین کې به نږدې 8 میلیونه تر 5 کلونو کم عمره ماشومان واکسین شي. په دغه کمپاین کې چې نږدې 8 میلیونه د 5 کلونو څخه کم عمر لرونکو ماشومانو ته به د پولیو واکسین تطبیق شي، د څلور ورځو لپاره به ادامه ولري. بعضې از هموطنان ما از واکسین کردن اطفال خود ابا میورزند. اونا یک تعداد باورهای غلطی دارند و هر قدر ما بتانیم که آگاهی عامه را سطحش بلند ببریم، اما قدر میتانیم که در مقابل ویروس پولیو مبارزه کنیم. د پاکستان تر څنګ افغانستان هم له هغو هیوادونو ده چې د ګوزن جرلې پکې نه دی ایستل شوی. له همدې امله یو شمېر هیوادوال له عامې روغتیا وزارت غواړي چې د دغې ناروغۍ د مخنیوي په برخه کې جدي پاملرنه وکړي. خواستم از وزارت ساعت عامه همی هسته که طفلا واکسین شوند به خاطر جلوگیری از فلجشان میشه. نمیلار بعضی ولسوالی دستی دی چې ډېر لري دی د ښار نه، او هغه د پولیو نه ناخبره دي. حکومت نه دا غوښتنه ده چې دغه همکارانو سره پوره همکاري وکړي، هغه خلک پوه کړي. پولیو واکسین چې دی دا ماشومانو لپاره ډېر مهم دي. باید دولت هم دا غوښتنه ده چې لرو بانډو ته باید هم ورسیږي. دا په داسې حال کې ده چې د روان زیږدیز کال له پیله تر اوسه په هیواد کې د ګوزن ناروغۍ هیڅ مثبته پیښه نه ده ثبت شوې، خو په 2023 زیږدیز کال کې د یادې ناروغۍ شپږ مثبتې پیښې ثبت شوې وې.